جامې په تن لري او وای دور جامې په تن لري مور وا بولای دی ساوره تینا سر او شنور وا غوندې د پر د بيتلو سان دی رشو وکتا د مر د دوی د سبیر شو استان دی یو دی ویل مرخاته ور وا غوندې اے ګوري د غزي ګس میرنا نظر یو لاس اے ګوري د ورزي ګس میرنا نظر یو لاس نرګس وتا ازغي ازغي پهاړو ور وا غوندې ډېر خستا دو دنګه د خیال ونه څانګي څانګي مصری څوکونو ته ورمسرې تور ماغوندی غواړی ولغلی د خپل د خزانې سپینو سپینو اوښکو ته رانجه ور واغوندی چې لمر وي چې جانان وي چې نری نری باران وي چې لمر وي چې جانان وي چې نری نری باران وي رنگونه د بوډای د ټال وور واغوندې ډېر ښایسته تودې جذبې د مینې به په زړونو کې ساتئ تودې جذبې د مینې به په زړونو کې ساتئ سرونه مو کو جوش کوي ساړه ور واغوندې او ورکېږدئ د حسد په ترخه بوټي کې پیوند د مینې د خوږې میوې خواږه ور واغوندی او رنګونه که پرې اوړي د کاروان د دې غزل غوږونو ته مو سترګې او لیمه ور واغوندی